ده نو دا ذهن کې وساتای چې هر مسلمان په بل مسلمان باندې هغه سه حقوق دي پاغه کې داغه جنازه تتل ام داغه په حق کې ده. دویمه خبر دا ده چې داغه ورساو سره تعزیت ام چې کوم نو هغه اسلام مو ته داغه ترغیب راغ کوي نو که جنازه اوشي او د جنازه نه بعد یو سړی چا سره په تعزیت کې شریک کیږي او هغه تزید هغه دلجوئی وسره کیږي داغه